په کندوز کې د لوی څارنوالۍ په ودانۍ په برید کې د شپږو څارنوالانو وژنه. د دې حادثه تقریبا 6 نفر شهید شدن څارنوالا و تقریبا در حدود 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 نفر زخمی داریم. تر دو میاشتو پورې افغان پوځ ته د نړیوالو سرتېرو د ټولو پوځي هډو سپارل. ما آینده در واقع کل خارجی‌هایی که به افغانستان هستن از افغانستان خارج میشن و پایگاهشون به اختیار ما هست. او د یوکراین په پارلمانی ټاکنو کې د اروپا پلو ګوندونو برای بسم الله الرحمن الرحیم. ګران لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ جوړ اوسئ. پام وکړئ دې مهال خبرونو ته. نن دوشنبه د روان مریض کال د لړم 15مه چې د 2014 میلادي کال د اکتوبر له 8مې سره سمون خوري. زه زمریالی عباسین یم. د کندوز د څارنوالۍ په ودانۍ د څلورو بریدګرو په برید کې شپږ څارنوالان وژل شوي دي. په برید کې د یو پولیس د وژل کېدو او 50 نورو د ټپي کېدو پخلی هم شوی دی. مسولین وایي څلور واړه بریدګر هم د پولیسو په ډزو وژل شوي دي. بریدګرو غرمه د کندوز ولایت څارنوالۍ ته ځانونه رسولی دي. لومړی یو ځانمرګي خپلو چاودیدونکو توکو ته چاودنه ورکړه او نور بریدګرو ته یې د ننوتلو لاره پرانیسته. بریدګرو چې د ملي اردو جامې درلودې د وسلو او مهماتو ډاک موټر یې ودانۍ ته ننباست او تر څلورو ساعتونو پورې یې له امنیتي ځواکونو سره جګړه وکړه. د کندوز د څارنوالۍ رئیس له یو شمیر نورو کارمندانو سره ژغورل شوی. هغه وایي چې په دې برید کې شپږ څارنوالان وژل شوي او اته نور ټپیان دي. د دې حادثه تقریبا 6 نفر شهید شدن څارنوالا و تقریبا در حدود 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 نفر زخمی داریم. و دیگه شما تعمیر هم میبینین که حالتش به کل تعمیر مخروب شده. کندوز د افغانستان په شمال کې یو ناامنه ولایت ګڼل کیږي. دا په داسې حال کې ده چې په دې وروستیو کې په دغه ولایت کې د وسلوالو پر ضد عملیات هم وشول چې ګڼو وسلوالو ته مارک ژوبله واوښته. د ملي دفاع وزارت وایي په راتلونکو دوو میاشتو کې به د نړیوالو ځواکونو ټولې پوځي اډې افغان پوځ ته وسپارل شي. مسولین وایي د ټولو عملیاتو رهبري افغان ځواکونو ته سپارل کیږي خو د نړیوالو ځواکونو هوایي ملاتړ به تر 2014 میلادي کال پورې دوام وکړي. نړیوالې ټولنې ژمنه کړې چې تر 2014 کال پورې به افغان هوایي ځواک په پښو ودروي. افغان ځواکونه په داسې حال کې د ټول هیواد د امنیتي چارو سمبالولو او د عملیاتو رهبرۍ ته اوږه ورکوي چې لا هم هوایي ځواک نیمګړی او کمزوری دی. د ملي دفاع وزارت مسؤلین وایي چې نړیوالې ټولنې ژمنه کړې چې تر 2014 میلادي کال پورې به افغان هوایي ځواک په پښو ودروي. 100% عملیات های زمینی را رهبری میکنه. تنها در مواردی در بخش هوایی ما را کمک کردن و ای اخیران بعد از امضای توافقنامه امنیتی همکاری های هوایی ما بیشتر شده با قوای بین المللی. تا دو ماه آینده در واقع کل خارجی هایی که به افغانستان هستن از افغانستان خارج میشن و پایگاهشون به اختیار ما قرار میگیره. د ملي دفاع وزارت مسؤلین وایي چې افغان ځواکونو د روانې جګړې په ترڅ کې تر اوسه 6000 عملیات رهبری کړي دي چې افغان سرتیرو ته پکې زیاته مرګ ژوبله هم اوښتې ده. ما وقتی که کاملا خارجی از افغانستان خارج میشن مسئولیت زمین و هوا مرزها در واقع دفاع از استقلال تمامیت ارضی و حاکمیت ملی کاملا به دوش افغان ها قرار میگیره. در او شرایط باید قوای هوایی افغانستان کاملا مجهز شه، بخش هوایی و مدافع هوایی فعال شه، تیارات دفع تر داشته باشین که بتانه فضا را تامین امنیت کنه و از لحاظ سلاح ثقیله و قوای تام قوای زریدار اینا باید روی افغانستان مجهز شه. د کورنۍ چارو وزارت مسئولین بیا وایي چې له تلفاتو سره سره افغان سرتیری غښتلی شوي دي. در چارچوبی که تعیین شده بود این مسئولیت ها سپرده شده، اما عملا از وطن خود در دو سال گذشته دفاع میکنیم. امیدوار هستیم که جامعه جهانی تعهدات را که در قبال نیروهای امنیتی افغانستان کردن به وی دمه بته که مسئولیت نیروهای امنیتی افغانستان است که از وطن خود دفاع کنند.
د پداسال کې دا چې تر دې مخکې افغان پاوست د ترانسپورتي الوتکې د مرستې په توګه ورکړل شوی وي چې مخکې له مخکې لا کار لویدلې او زړې وي. له دې سره په یو وخت د افغانستان د کورنیو چارو وزارت خپلې څرګندونې یو ځل بیا تازه کوي او وایي که په پاکستان کې د ترهګرو مرکزونو پټنځایونه ونه نړول شي په افغانستان کې د امنیت ټینګښت ناشونی دی. د کورنیو چارو وزارت ویان له امریکا غواړي چې په پا پاکستان کې د وسلوالو طالبانو مرکزونه ویجاړ کړي. د کورنیو چارو وزارت مسؤولین بیا مني چې د بدخشان په وردوج ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو په بریدونو کې 18 پولیس یرغمل شوي او 9 نورو ته مرګ ژوبله اوښتې. دا سبریخی چې په افغانستان کې د روانو جګړو د پایته رسولو او سولې ته د وسلوالو طالبانو د کینولو کورنۍ او بهرنۍ هڅې ناکامې شوې دي. دیارلس کاله کېږي چې په افغانستان کې جګړه روانه ده. د کورنیو چارو وزارت مسؤولین وایي چې که په پاکستان کې د ترهګرو مرکزونه ونه نړیږي په افغانستان کې د سولې او ثبات ټینګښت ناشونی دی. هیچ رای حل به جز این نیست که ما تمام مدارس که در او تروریسم پرورش می‌یابد و به افغانستان فرستاده میشه او را باید مسدود بکنیم و این مسئولیت جامعه جهانی است. ما افغان‌ها در 13 سال گذشته مسئولیت خود ادا کردیم. مسئولیت ما این بود که با تروریسم از دل و جان مبارزه بکنیم، حتی با دادن جان خود مبارزه بکنیم و این کار را کردیم. به هزارها نیروهای امنیتی افغانستان و به هزارها افراد ملکی مثلا عزیز ما در ایران شهید شدند و این برمیگرده به اینکه این اتحاد و این اراده را کشورهای منطقه و جامعه جهانی هم نشان بده. په همدې حال کې په بدخشان کې د وسلوالو طالبانو او پولیسو ترمنځ نښتې روانې دي. د دغه ولایت په وردوج ولسوالۍ کې د شنبې په ورځ وسلوالو طالبانو د پولیسو په پوسته برید وکړ، 18 پولیس یې رغمل کړل او 9 نورو ته یې مرګ ژوبله واړوله. مسؤولین وایي په برید کې 18 وسلوال طالبان هم وژل شوي دي. حمله مخالفین در ولسوالۍ وردوج یک مشکل به ما ایجاد کرده و ما توانستیم که دیروز به وقت نیروهای اضافی بفرستیم و روز گذشته قماندان عمومی نیروهای نظم عامه هم به ساحه رفته بودند، قماندان امنی هم به ساحه بود و برای پاکسازی این مناطق تلاش کردند. که څه هم د هیواد په ګڼو سیمو کې مرګونی بریدونه او جګړې روانې دي، افغان امنیتي ځواکونه وایي چې په دې وروستیو ورځو کې د وسلوالو مخالفینو بریدونه کم شوي دي او هغه سیمې چې په تیرو شپږو کلونو کې وسلوالو مخالفینو اداره کولې اوس د افغان امنیتي ځواکونو لاسته لوېدلې دي. له امنیتي پیښو پلازمینه هم نه ده خوندي. په کابل ښار د توغندیو بریدونه زیات شوي چې کابل ښاریان یې اندېښمن کړي دي. دوی وایي که د دغو راکټي بریدونو مخنیوی ونه شي په ښار کې به نسبي امنیت هم ګډوډ شي. دوی وایي که په افغانستان د پاکستان راکټي بریدونه ونه درېږي او په هیواد کې سوله رانه شي، د کابل او واشنګټن تړون به د افغانانو لپاره په ناسور ټپ بدل شي. پولیس وایي یو تن یې په کابل کې د راکټي بریدونو په تور نیولی هم دی. د کابل ښار په بیلابیلو سیمو کې د شپې لخوا د توغندیو ډزې کیږي. دغو راکټي بریدونو کابل ښاریان اندېښمن کړي دي. د کابل پولیس وایي تر اوسه یې یو تورن سړی د دغو راکټي بریدونو په تور نیولی دی. پولیس کابل و ریاست امنیت ملی یک جای کار میکنن و یک پیشرفت خوب هم داشتیم. یک فرد بازداشت شده. کی راکتار یا کی در عقب این راکت پراگنیا هست، اما واضح است که دشمنای مردم افغانستان از هر فرصت استفاده میکنن. اینا ناکام ماندن یا یک وقت تلاش میکردن، افراد گروهی انتحاری رو میفرستدن به کابل، دیدن که نتیجه ندار. په تیره یوه اونۍ کې د کابل په وزیر محمد اکبرخان سیمې یو شمېر توغندي راپریوتي دي. دغه بریدونو تلفات نه دي اړولي. کابل ښاریان وایي د ملي شورا ځینې غړي وایي چې امنیتي ارګانونه کمزوري شوي چې په کابل ښار د توغندیو بریدونه کیږي. زنانه وژني، ماشومان وژني، په څه بېګناه خلک د منځه ځي. نو د دې نه مې غوښتنه امنیتي غوښتنه دا ده چې امنیتي کسان نه چې باید داسې یو کار وکړي چې شپه او ورځ یې خپل هلې ځلې را زیاتې کړي چې د بېګناه وژلو او ټپرو مخه ونیول شي. خاصه نیروی امنیتي ماینمي است که بتانن یک کمربندی دورتر بگیرن از داخل شهر بیرون از شهر که عملات تکرار نشن. مسیری ازی هم تا هنوز معلوم نیسته و اینا وضاحت نداده ارگانهای امنیتی که راکتا از کدام سمت کابل به مرکز شهر کابل، حتی به ساحات ریاست جمهوری و ساحات وزیر اکبرخان مکریانا که چند وقت پیش در سرک بیب مهرو این راکت ثابت کرد که بسیار مراکز شهر است. به نظر من
ای از ضعف ارگانای کشفی است. کابل واشنگتن سره امنیتی تړون په دې ته لاسلیک کړ چې افغان امنیتی ارګانونه به د امریکا په مرستو په پښو ودرېږي. دغه تړون سره وسلوال طالبان مخالف دي او ښایي روستي بریدونه یې هم د امنیتی تړون له لاسلیک سره تړاو ولري. په هیواد کې د امنیتی پیښو په اړه اندېښنې په داسې حال کې زیاتېږي چې د افغانستان ولسي جرګه له امریکا غواړي د امنیتی تړون په رڼا کې له افغانستان سره خپلې کړې ژمنې نور نو عملی کړي. ولسي جرګې امنیتي ستونزو ته په کتو او د پاکستان له لورې پر افغانستان د راکټي بریدونو له امله د اندېښنې په څرګندولو سره له امریکا وغوښتل چې پر پاکستان فشارونه زیات کړي. ولسي جرګې د امنیتي تړون د ځانګړتیا په رڼا کې تړون تصویب کړی. ولسي جرګې چین ته د ولسمشر سفر د هیواد د سولې او اقتصادي پراختیا لپاره هم ګټور وباله. عبدالعزیز کریمی په دې اړه دغه رپورټ جوړ کړی. د افغانستان او امریکا ترمنځ امنیتي تړون وروسته له ډېر ځنډ څخه د ملي یووالي د حکومت له لورې لاسلیک شو. اوس دغه تړون د تصویب لپاره ولسي جرګې ته وړاندې شوی. ولسي جرګه امنیتي ستونزو او د پاکستان لخوا پر سرحدي سیمو راکټي بریدونه اندېښمنه کړې او له امریکا او ناټو څخه غواړي چې د افغانستان امنیت ته پام وکړي. چیزی که در امو پیمان امنیتی ذکر گردیده باید ایالات متحده امریکا و تمام متحدینش بانمو حرفای ذکر شده پابند باشند و در رابطه با امنیت افغانستان توجه جدی کنند تا نماینده ملت و ملت افغانستان توجه خاص بین می پیمان امنیتی داشته باشند و این پیمان توسط پارلمان افغانستان تصویب شود. د ولسي جرګې یو شمېر غړي چین ته د ولسمشر سفر د هیواد اقتصادي ودې او د هیواد سولې او ثبات لپاره ډېر مهم بولي. با همکاری امی ممالک همسایه و جهان افغانستان یک ثبات اقتصادی داشته باشه و هم چین میتونه که در رابطه با صلح در افغانستان یک همکار خوب باشه. و اگر دیپلماسی قوی به کار برده شوه چین میتونه سر پاکستان از نفوذی دوستانه که داره استفاده بکنه تا پاکستان وادار شوه به ای که طالبا و کسایی که از داخل پاکستان تجهیز شده داخل افغانستان مین اینا از مداخله خود داخل افغانستان خب دست برداره. سعودی عربستان ته تر غیر رسمی سفر وروسته د ولسمشر لومړی رسمی سفر دی چې چین ته سفر کوي. ویل کیږي چې ولسمشر احمد زیبا د سه شنبه په شپه چین ته سفر وکړي. د وردګ ولایت د ځانګړو پولیسو قطعې په دغه ولایت کې یو زیکو یو نیولې دی او په خپله یې عملیات کړي دي. پولیس وایي مخالفینو په دغه زیک یو باندې په سیمه کې الوتکې او اکمالاتي کاروانونه په نښه کول. دغه عملیات افغان سرتیرو په یوې یوازې سر ترسره کړي دي. په خبری ساعت کې څو بهرني خبرونه هم را شاملو خو تر لنډې دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست. په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو د ساختماني چارو مسؤلین وایي هغه پروژې چې کارونه یې ځنډېدلي او بیا پیلېږي. دوی وایي په تېره یوه لسیزه کې چې شاوخوا زر ساختماني پروژې دوی بشپړې کړي دي لا هم دې کار ته ژمن دي. په ورته وخت کې د ساختماني شرکتونو د اتحادیې چارواکي وایي د نوي حکومت په راتګ سره په ساختماني چارو کې پرمختګ شوی او هیلې یې ورسره زیاتې شوې دي. نور حال یې د اسلام حجاب په دې رپورټ کې وګورئ. د ساختمانی شرکتونو اتحادیه او په کابل کې د امریکایي ځواکونو د ساختمانی قلی اردو چارواکو ترمنځ تړون لاسلیک شو چې له مخې به یې ټول هغه شرکتونه چې له نړیوالو څخه پروژې اخلي د ساختمانی توکو ارزونه به ترینه د افغانستان د ساختمانی شرکتونو اتحادیه لخوا کیږي. د ساختمانی شرکتونو چارواکي وایي د نوي حکومت له رامنځته کېدو او له امریکا سره د امنیتي تړون لاسلیک په ساختمانی چارو هم مثبته اغیزه کړي. ما امیدوار هستیم به خیر که تمام فعالیت ها پس شروع شوه و امیدوار کننده است. په افغانستان که د امریکایی ځواکونو د انجینری د قلی اردو چارواکی وای چې په افغانستان کې د 2 میلیارد ډالر په ارزه نقدی زر پروژې بشپړې کړي چې ډیری نظامی تاسیسات دي. په افغانستان کې زمونږه 100 پروژې پاتې دي چې 100 میلیونه ډالر ارزښت لري او تر 2018 کال پورې به یې چارې بشپړې شي. دا په داسې حال کې ده چې سمو د وړاندې په افغانستان کې د نړیوالو ځواکونو رغنیزې پروژې په ټپه ولاړې وي خو د نوي نظام په فعالیت سره ښایي د دغه پروژو ټول کارونه بیا پیل شي.
اوس هم د بهرنیو پیسو پر وړاندې د افغانیو بای یو امریکایي ډالر اووه پنځوس افغانۍ اتیا پوله یوه یورو درې اویا افغانۍ لس پوله یو انګلیسي پاوند دوه نوي افغانۍ د اماراتو یو درهم پنځلس افغانۍ شپېته پوله زر ایراني تومان اوولس افغانۍ اویا پوله او زر که پاکستاني کلدارې پنځه سوه دوه شپېته افغانۍ سپورتي خبرونه به هم تر لږ ځنډ وروسته در وړاندې کړو بیا هم سلام په پام کې ده چې د افغانستان کرکټ د شپاړس کلنو ټیم د آسیایي لوبو د اتلولۍ ترلاسه کولو لپاره له هانګ کانګ سره لوبه وکړي د هېواد د کرکټ شپاړس کلنو ملي ټیم په آسیایي لوبو کې ایران او کویت ته په پرلهپسې ډول ماته ورکړه او هم یې د لوبو کوربه د قطر لوبډله په ګوند وکړه د افغانستان د کرکټ د شپاړس کلنو ملي لوبډله اوس د دغو سیالیو د اتلولۍ لپاره له هانګ کانګ سره لوبیږي په همدې حال کې د افغانستان د کرکټ د نولس کلنو ملي لوبډله سبا د پاکستان په لاهور کې د دغه هېواد د کرکټ د نولس کلنو ملي لوبډلې سره لوبه کوي چې لیدونکي کولی شي دغه سیالۍ په ژوندۍ بڼه له آریانا څخه وګوري د فوټبال فدراسیون د ماشومانو د فوټبال روزونکو ته کورس پیل کړی دی په سیمینار کې روزونکو ته د ماشومانو د فوټبال د ودې او له نویو مهارتونو زده کړې ورکوي د ماشومانو د روزونکو کورس د روزونکو د سطحې د لوړولو لپاره نن د اتو زونونو څخه د شلو روزونکو په ګډون پیل شو علي اسکر لالی د نړیوال فوټبال د فدراسیون روزونکی وایي د ماشومانو په فوټبال پخه کېده د ملي ټیم راتلونکي لپاره ډیر موثر وباله بدون سرمایه‌گذاری روی اطفال روی جوانان و نوجوانان نمیتونیم ما هیچ وقت فوتبال خوبه در کشور داشته باشیم و ما نمیتونیم تنها روی بازیکنان خارجی حساب کنیم چون تعداد کسایی که ما میتونیم بزرگترین منبع بازیکن در داخل کشور است که ما از این منبع باید استفاده کنیم د افغانستان د فوټبال د فدراسیون تخنیکی مشاور چې نوی په دنده ګمارل شوی د نړیوال فدراسیون د هیئت لخوا په دې برخه کې د نوي تاکتیکونو خبر ورکوي تا سال 2018 اصلی ترین برنامه ما برای زیر 12 سال هستش برنامه بعدی ما فوتبال بانوان هستی زیر 12 سال هم دختران رو شامل میشه هم پسران رو شامل میشه د ماشومانو فوتبال ته پاملرنه د هیواد د فوتبال یو له اساسي اړتیاو څخه ده چې د ورزش د راتلونکي لپاره او د څو وروستیو کلونو لاسته راوړنو ته په کتو د افغانستان د فوتبال فدراسیون په درون مسؤلیت په غاړه لري اوس هم د پلازمینې کابل په ګډون د هیواد د یو شمیر لویو ښارونو د هوا د حالاتو اټکل د هوا پیژندنې د ادارو د معلوماتو له مخې سبا سه شنبې په کابل کې آسمان ځای ځای وریځ دی د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه شپږ هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 16 ټیټه یو مزار شریف آسمان خړ د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه 3 جلال آباد آسمان ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 15 کندهار آسمان شین د تودوخې لوړه درجه 23 ټیټه 1 او غزنی هم آسمان ځای ځای وریځ د تودوخې لوړه درجه 19 ټیټه 6 ګران لیدونکو له آریانا څخه د دې مهال خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي خو تر لږ ځنډ وروسته به له آریانا نور څخه په یو بحث سره دوام وکړو ستاسو ملتیا ګران لیدونکو بیا مې هم سلامونه او نیکې هیلې ومنئ زه زمریالی عباسیم او تاسې د خبرونو دوام له آریانا نیوز څخه ګورئ د کابل بانک قضیه لا هم پر خپل ځای پاتې په داسې حال کې چې نوی حکومت د خپل کار په لومړۍ ورځ دا اعلان وکړ چې تر هر څه مخکې به دغه قضیه پاکوي
په کندهار کې ډیر خلک د بیکارۍ څخه شکایت کوي، وایي د بهرنیو اتباعو د راتګ له امله دوی ته کار نه پیدا کیږي. بهرني کارګر ډیر هغه کارونه ترسره کوي چې افغانان ورسره بلدتیا نه لري. د کندهار د کار او ټولنیزو چارو ریاست بیا وایي د بهرنیو اتباعو د راتګ د مخنیوي په موخه خپله د افغانانو لپاره حرفوي کورسونه پیل کړي چې ډیر ژر به ښې پایلې ورکړي. په هیواد کې د وزګارو لپاره د کار پیدا کول هغه مسله ده چې له ډیرو کلونو را په دېخوا خلک او دولت ورسره مخ دي. په سویلي ولایت کندهار کې هم دا ستونزه تر ډیره د احساس وړ ده. په دې ښار کې ګڼ کارګران وایي په ورځ ورځو کار نسي پیدا کولی. هفتې کېږي چې راغلی یم، په دغه دوه هفتو کې به یوه ورځ وتلی یم، بیا نه یم وتلی. نو سپین ږیری سړی مې چې راسم وروره چې دلته کارګر راسي وایي وروره سپین ږیری اول خو دې بیا یم نه، بیا چې دی هغه ځوانانو پسې ګرځي د کار د نیستۍ سه. ما د کور مصرف وروره 10,000-15,000 روپۍ کېږي، لس تنه یاد راپسې دي. دا کسان د افغاني کارګرو لویه ستونزه په هیواد کې د ګاونډیو هیوادونو په تیره بیا پاکستاني کارګرو شتون ګڼي. په همدې وخت کې پاکستاني کارګران وایي چې دوی کارونه زده کړي او د افغانستان په هر سیمه کې ورته کار پیدا کیږي. تقریبا دې میاشت کې چې زه دلته د کار کولو لپاره راغلی یم او د خشکار کار کوم. هیڅ کومه ستونزه نه لرم، هلته مزد ډېر کم دی خو دلته ډېر دی، تقریبا 3-4 سوه فرق دی. د پنجاب څخه راغلی یم، دوې میاشت کېږي چې راغلی یم. دلته روزانه پیدا کیږي، کومه ستونزه نشته خو هلته روزانه په مشکله پیدا کیږي. په دې خاطر دلته راځو چې شکار دلته را پیدا کیږي. خو د کندهار د کار او ټولنیزو چارو د ریاست چارواکي د دې ستونزې حل په حرفوي او مسلکي کورسونو کې ویني او وایي افغان کارګران باید کار د بازار مطابق کار زده کړي. دا چارواکي وایي دوی همداسې کورسونه جوړ کړي او جوړوي یې. د هغه کارګرانو چې هغه بهرني کارګران دي دلته راځي، د هغو مخه تر ډېره حده پورې نیول سوې ده چې اوس موږ خوشبختانه په ولسوالیو کې هم او خپله د کندهار په ښار کې دغه د بنایي کورس یا د بنایي حرفوي زده کړې ورته انتقال کړي دي. دا دې په دې نږدې وختو کې دوی فارغېږي. په کندهار کې ډېر خلک وایي چې د ولسمشرۍ نوماندانو په ټاکنیزو کمپاینونو کې له خلکو سره لومړنۍ وعده وزګارو خلکو ته د کار برابرول په ګوته کړي وو او نوی حکومت باید خپلې ژمنې پوره کړي. په پکتیا کې ښځینه مدني فعالې له دولته غواړي چې د ښځو د حقونو په اړوند د تیرو 43 کلونو د لاسته راوړنو په ساتنې سره ښځو ته په سیاسي ډګر کې د ورګډېدو زمینه برابره کړي. دوی وایي اوس د پکتیا په دولتي ادارو او سیاسي فعالیتونو کې د ښځو ونډه سمبولیکه ده او نوی ولسمشر او حکومت دې په دولتي ادارو او سیاسي فعالیتونو کې د ښځو رول ته بدلون ورکړي. د دغو ولایت د ښځو چارو ریاست وایي په سیمه کې ناسم امنیتي شرایط او حاکم سیمه ییز دودونه په دولتي ادارو او سیاسي فعالیتونو کې د ښځو د پرمختګ پر وړاندې لوی خنډونه دي. په دې اړوند نور جزئیات له پکتیا څخه د اصیل ځاځي په دغه رالیږل شوي رپورټ کې. په پکتیا کې مدني ښځینه فعالانې وایي چې په تیرو 43 کلونو کې د هیواد په کچه او په ځانګړې توګه د دې سیمې ښځینه فعالانو په بېلابېلو ډګرونو کې د پام وړ لاسته راوړنې درلودلې. دوی وایي نوی حکومت نه یوازې دا چې د دوی دا لاسته راوړنې باید وساتي، بلکې د ښځو لپاره د مناسب سیاسي چاپېریال په رامنځته کولو کې هڅه وکړي. بله، د ښځو لپاره هم تقریبا یولس کالو کې یو څه لاسته راوړنې ښځې لري، نو همغه لاسته راوړنې هم حفظ شي او نور د ښځو حقوق باره کې او کوم قوانین چې د ښځو په مورد کې جوړ شوي دي، لکه قانون منع خشونت علیه زنان، دا رقم نور په افغانستان په قوانینو کې ښځې حقوق لري، همغه قانون چې تطبیق شي حتما ښځې هم آرامېږي. دا مدني فعالانې د پخواني ولسمشر حامد کرزي په دور کې د ښځو لپاره شوي خدمتونه ستایي، خو وایي چې په وروستیو کلونو کې امنیتي حالاتو د دوی د پرمختګونو په وړاندې لوی خنډونه جوړ کړي وه. موږ غوښتنه دا ده چې مثلا په اول قدم کې که امنیت تامین شي، امنیت وي، یعنې خوندي کوی شي، په هر عرصه کې برخه واخلي. کرزی هم ډېر خدمتونه افغانستان ته کړي، خصوصا پکتیا ته، تعلیم په سطحه، وظیفو په سطحه، او واک هم همداسې انتقال کړی. موږ ډېر خوښ یو په آینده کې بیا همداسې غواړو چې همداسې شي او امنیت تامین شي. د پکتیا د ښځو چارو ریاست ناسم امنیتي وضعیت او حاکم سیمه ییز دودونه په سیاسي چارو کې د ښځو د ګډون پر وړاندې خنډ ګڼي. نو په دې کې داسې دا کومې شخړې چې د خوندو ژوند نارامه کوي، دې کې زیاتره دا کوم ناامني سره رامنځته کېږي. زیاتره خوندې دي بې امنۍ له وجې نه نسي کولی چې دوی وظیفو ته اسلام په چوکاټ کې راووځي، وظیفه اجرا کړي. پکتیا د هیواد یو له هغو ولایتونو څخه دی چې اوسیدونکي له ډېرو داسې دودونو پیروي کوي چې له امله یې په یو شمېر سیمو کې ښځې نه یوازې له زده کړو
په سیاسي او ټولنیز فعالیتونو کې لا ونډې بې برخې پاتې شوي، بلکې د ګڼو زړه بګنوونکو تاوتریخوالو سره هم مخ کیږي. ګران لیدونکو، په همدې ځای کې زموږ د دې مهال خبرې ټولګه هم پای ته رسېږي. له ملتیا مو ډېره مننه کوم. تر بیا په پاک الله سپارم. تل سوکاله اوسئ.